بسم الله الرحمن الرحيم. بیسیک ڈایز دا د هیتروسایکلیک کړو د مشتقاتو څخه دي. دا موږ سره مشتقاتو د هیتروسایکلیک کړو څخه دي او په دې کې بیسیک ڈایز کې د هیتروسایکلیک کړو مشتقاتو څخه دي. دوی څه لري؟ انرژي دوه لري، همدارنګې ان آر دوه لري، او دغه پکې اگزوکروم دي. دا هیتروسایکلیک کړی چې کومه ده، دا موږ مخکې ویلو چې هیتروسایکلیک کړی یا کوینوئید چې کوم دی، کوینوئید رنګ چې دی، دا به پکې څه شی؟ دا به پکې کروموفور. د دې مالګې د تیزابو سره دا کلوي خاصیت لري، نو دې سره که موږ تیزاب یو ځای کړو نو ما سره به مالګې راکړي. نو د دې مالګې د تیزابو سره څه شی دی؟ دا رنګ دی، او دې ته موږ څه یو کیٹونک ڈائی. دا موږ کولی شو چې مستقیم ډول پروټین سره وصل کړو، لکه غوړی چې کمې دي یا رخم، مستقیم موږ استعمالولی شو د چا سره؟ پروټین سره. پروټین فایبرونو سره. نو پروټین فایبرونه خو موږ ته معلوم دي چې پروټین لري، هغه اول دی، وړۍ دی، انیمل اوریجن چې کوم دی، همدارنګه سلک دی. خو د بیسیک ڈایز میلان چې دی کاټن ته ډېر کم دی، یعنی کاټن مټن سره ډېر دی، ډېر نه وصلېږي. انفینیټی چې ده کاټن ته دا کم ده. موږ ته معلوم دی چې دا مخکې موږ ویلو چې پرکینز ماوی مویو وی، دا موږ سره لومړنی سینتیټک ڈایز و. اتلس و شپږ و تقریبا کچھ شی و په دې کې جوړه شوې وه، اتلس و شپږ سو لیخو بیسیک ڈای و. دوی موږ سره ډېر روښانه رنګ لري، ښایسته رنګونه پکې وي، خو لایټ ته ډېر مقاومت نه لري.
لاړ سره ډیره جوړه نه ده. دا موږ استعمالو د رنګ کولو دش د پاره د سرمونو د پاره سرمونو رنګ کولو د پاره موږ بیسیک دا استعمالو. همدارنګه د کاغذ رنګ کولو د پاره موږ دا استعمالو. د بیسیک ډای مثالونه هغه ټرای فینایل میتان ډایز دي ټرای فینایل میتان ډایز کې د مثال چې دی د بیسیک ډای مثال میلاچاید ګرین دی. په زینتین ډایس کې مثال روډاماین بی دی د سټرکچر یې مخکې تېرې شوی وي او په تای زاین ډایس کې مثال میتین بلو دی.